हमें बहुत अच्छा लगा है, हम इससे बोल्ड भी हो गए हैं. हमने इन पे 10 साल मेहनत की है, वो इतना वो उनका कॉन्फिडेंस नहीं आया था जो इतना उनके दरमियान 10 दिन में वो कॉन्फिडेंस उनका बिल्डअप हुआ था. सबसे पहले तो मैं IRC और साथ साथ स्वाद पार्टिसिपेटरी काउंसिल का मशकूर हो कि उनके कोलैबोरेशन से बच्चों के थिएटर का और जो प्रोग्राम किया गया स्वाद के मुख्तलिफ स्कूलों में वो इंतहाई हौसला अफ़ज़ा, इंतहाई तसल्ली बख्श और इंतहाई एक तख्लीकी अमल है. یاره یو خبره ده د پارک خودي زله انتهای ډیره ګڼه ده دا اوس څه وجه کیدای شي یار دا خو زموږ د سوات د امن دوج نه کنه سوات کې دونه امن دی بل دا خبر هم ده کنه زموږ د سوات د خلکو دا کاروبار به هم سټارټي روزګار به یې مارکیټونه به هم چلیږي مونږ به د خدای نه دا دعا کوو چې الله پاکه زموږ د سوات همیشه همیشه دقسې په امن و امان باندې ساتي. آمین آمین. چپ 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 خدای بخوا یا ذره له دوره د سوات حالات خراب شوي دي تعلیمي ادارې بندې کړئ کورونه خالي کړئ تاسو قدم بېخور مردان ته لاړ شئ او د دې د کورونو بندوبست کړئ. خدای بخوا یا ذره حالات بیا وره د سوات حالات خراب شوي دي کورونه خالي کړئ تعلیمي ادارې بندې کړئ تاسو قدم بېخور مردان ته لاړ شئ او د دې د کورونو بندوبست کړی دی. زما وروڼو زما ملګرو مه خفه کېږئ مونږ به خپل سوات ته ضرور ځو مونږ به خپل سوات ته ضرور ځو زما سوات ډېر زیات شوی دی زما سوات ډېر زیات شوی دی. خدای بخوا یو ذره اعلان وره د سوات حالات ټیک شوي دي لارې کولای شوي دي په سوات کې امن و امان دی تاسو خپلو کورونو ته تللی شئ. خدای بخوا یو ذره اعلان بیا وره د سوات حالات ټیک شوي دي لارې کولای شوي دي امن و امان دی تاسو خپلو کورونو ته تللی شئ. کامران صاحب ولې خیر خو دی که نه نننی اخبار کې خو چې اسوات حالت ورځ ته ورځه خرابېږي. یاره دا خبرې هم ښه کړله په سوات کې حالات ډېر خراب شوي پته نه لګي چې کوم سپېره ووم ورسره دا مه وروئ چې زر ته زر سکولونه بند کړئ. ګوره دې خبره ده چې زموږ په دې حکومت کې مجبه کسان نسي بله پکار دی چې د حالت دغه کولو لپاره موږ سره تعاون وکړي الټه موږ ته وایي چې سکولونه بند کړئ. استاد صاحب د سکولونه بند شي زموږ سبقونه به بیا چل کېږي. خپل سبق وایه داسې افواګانې دي ښه. او استاد صاحب استاد زه خو ډېر یېرېږم زه خو مخکې ته سبق ویل غواړم زما د مستقبل پیچل کېږي زه خو ډاکټر جوړېدل غواړم. الله به تا ضرور ډاکټر جوړوي ښه بچې خپل محنت کوه ښه انشاءالله. بچې ولې ژاړې روټۍ وخوره که نه روټۍ نه خورم زما خپله مور یادېږي. ګوره اوس روټۍ وخوره کیمپونو کې به وګورو ستا مور درې پکې مونږ وګورو ښه بچیه چې کله حالات خراب وو زما مور په هغه کې شهیده شوه. انا لله وانا الیه راجعون. الله تعالی لاک لاک شکر دی موږ د سکول ټول واړه پوره دي او د الله تعالی په موږ باندې غټ احسان دی. یو خبره کوم ته چې پېښور ته تلم زما راټول شو د دې وړو سره مې جادو دي سبق پیچل کېږي. استاد صاحب زه خو ډېر یېرېدلی وم ما خو وایي چې موږ خپل کورونو ته اوس واپس لاړو. الله تعالی لاک لاک شکر یار په موږ باندې الله طرف یو امتحان و موږ الله په دې کې کامیاب کړه الله دې مخکې خیر کړي. او استاد صاحب السلام علیکم زه یم عبدالکبیر نن د تازه خبرونو سره د سواد حالات ورځ ته ورځه په خرابېدو دي او د شیرپسندو د طرفه موږ ته په مخه دمکیانې میلاویږي. والسلام. سودی صاحب بچې دا ټیم ناوخت دی اوس یو دېرش نیمه شپه ده خو سهار به سکول ته وختي باسئ. دا عزیزه دا ټي وي هغه خوا کمرې ته ویسه او سکول ته چې سهار ځئ نو دا واړه به داسې ډایرکټ په سکول ته ځئ ښه بازار کې به ځئ بېځایه نه ودرېږئ صحیح ده. تو ورځ ګرانی کار باندې کې داسې ومړی نه ګران و یاره مړی
باجی سکول لا وځه که شانتي بریم بچر د سکول ته نه وبسته هر څه بوشي بچو هر څه بوشي ښا زمدار روان امتحان چې کده ما ورنه کوو زما یو کال په ون خراب شي ځای بشي او زما ډاکټر جوړې دوه خوب هم نه پورا کیږي هر څه بوشي بچو د الله سوال کور څه بوشي ښا سیب السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه سو ده صاحب خیمه سیب دا ماشوم می د کور نه راوسته ده او کور کې ورځ زما سکول ته مو تی مزه که خپل خو دوی نه زما امتحان نه تیار کړل زه امتحان ورکوم نو کو تاسو دل تکلو تاسو بډی مهرباني سیبا ګوره جی خبر اوره د خپل زخمی ده چې د کله خشي خیر دی یو کال د نور ځای شي خیر دی او بیا راشي امتحان ورکه مونږ به بل کلاس ته شفت کړو نو سر ما ډېر سات مهنت کړی دی که تاسو په دې امتحان کښېنولم زما به یو کال ځای شي او ستاسو به ډېره زیاته مهرباني وي که زه دلته کښېنولم ستا څنګه خوښه زه کښېنم قلاره بچو اواله پرچې سیبا زه درنه ورځم او ماسپښین مې بیا واپس راشم صحیح ده ټیک شو تاسو تللی شئ څنګه ستاسو دا بچی دی زمونږ هم بل لاړو سیبا او دغه شان سودیس د خپلې معذورتیا باوجود په امتحان کې کېناستو او په خپل کلاس کې فرست پوزیشن واغستو او نوره خبره موږ د ده د خولې نه په خپله واورو زه نن ډېر زیات خوشحاله یم ځکه چې ما په خپل کلاس کې فرست پوزیشن اخیستی دی د دې کامیابۍ نه شاته زما د والدین او د ټیچینګ سټاف او د کلاس فیو ډېر لوی لاس دی هغو زما سره ډېر زیات محنت کړی او تعاون یې راسره کړی دی او زه یې دې مقام ته راورسولم ما فرست پوزیشن واخیستو زه د هغو ډېر زیات شکرګزار یم او اوس به زما ډاکټر جوړېدو خوب ضرور پوره کېږي استاد صاحب ولې ارشد ول استاد سره موږ نه شروع شي استاد صاحب تاسو زه بهر چلے ګرم زه چې راړم په دې کې نه ساتبډه دي شوې او ډېر ښه خلک زخمی شو استاد صاحب کرفو لګی دا زه ډېر په مشکل سره علم استاد صاحب یا الله ستاو خبره بالکل صحیح ده تاو خپل گیمونو کې مشغوله یې او خدای خبر چې هغه به کوم ځای کې وي او اوس خو زموږ د سکولونو هم بند شو او ما ته زما مور پلار ویلي چې ته به استاد راغېږې او زما د مور پلار خواهش به هم پوره نه شي نو دعا کوئ چې خدای دې موږ ته امید ومیلاو کړي او زمونږ واپس خپل سواد ته لاړو لکه مبارک شه لکه لکه تاسو خبرې داسې کار دی یو خو اوبه وموندی شو بل د سوات حالات ټیک شو موږ به سوات ته ځو جو وقت ہم پہ گزرا ہے وہ بہت ہی برا تھا اس کا احساس صرف ہمیں ہی اور کسی کو نہیں ہو سکتا کیونکہ ہم پہ ہی گزرے تھے جب ہم اپنے گھروں کو چھوڑ کر جا رہے تھے تو ہمارے دل بہت ہی زیادہ دھڑک رہے تھے اور ہم بہت ہی زیادہ رو رہے تھے کیونکہ ہم اپنے وطن کو چھوڑ کر جا رہے تھے جو طالبان جو ہے نا انہوں نے اسلام کا نام بدنام کیا تھا اور وہ طالبان نہیں تھی لیکن وہ دہشت گرد تھی یہاں پر میرے بھائیوں نے جو خاکہ پیش کیا اس کا اہم مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایک ساتھ رہنا چاہیے اور دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے حالات جو بھی ہمیں اپنی پڑھائی جاری کرنی چاہیے اور حالات سے گھبرانا نہیں چاہیے ہمارے ملک کی ترقی اسی میں ہے کہ ہم آگے بڑھ سکیں تعلیم چې د هر ماشوم پیدایشي حق دی هم د میل اینڈ فیمیل د دواړو تعلیم د زموږ فرض دی او موږ به یې خامخا حاصلو او خپل منزل ته به رسو دا انټرویو چې وه زموږ 8 ورځې چې زموږ ټریننګ و دې کې موږ له ټریننګ راکړو په دې کې موږ خاکه کې حصه نه واخیستې اولنی ځل چې ما په دې خاکه کې حصه واخیسته او ډېر ښه موږ ته ولګېده چې ما نور کله ایکټینګ دا نه و کړی اولنی ځل چې ما ایکټینګ وکړو ہمیں بہت اچھا لگا ہے ہم اس سے بولڈ بھی ہو گئے ہیں اور بہت اچھا لگا ہے کہ ہم اس میں حصہ لیا ہے
शुरू में हमारे साथ में अमन था, सब एक दूसरे के साथ इत्तेफाक से रहते थे, प्यार था, मोहब्बत थी हर जगह पे। और अब फिर तालिबान आए, फ़ौजी तालिबान, उन लोगों ने हमारे स्वात को ख़राब कर दिया, बर्बाद कर दिया। और अभी माशाल्लाह फिर से हमारे स्वात में अच्छी सूरत हाल पैदा हुई है और हमें इसी तरह पहले की तरह प्यार से रहना चाहिए। और हमें मेरी गवर्नमेंट को ये सवाल है कि वो प्लीज़ ये स्कूल आगे भी बनाएं और ये जितने भी हैं इनको ना ख़राब करें। स्वात पार्टिसिपेटरी काउंसिल एक आप ये कह सकते हैं कि एनजीओ हैं। इसकी बेसिस ये थी कि ये स्वात के जो कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस थी, CBOs थी, उनका एक नेटवर्क था। बाद में इसका गवर्निंग बोर्ड बना और साथ में आपका ये प्रोग्राम भी चल रहा है। और जो गुज़िश्ता 3-4 साल थे तो उसमें भी हम थोड़ी कोशिश की है कि दूसरे जो दोस्त बैठे हुए हैं उनकी मुख्तलिफ सबके साथ मिलकर किसी न किसी तरह से एक्टिव रहे हैं। ये तमाम सब देख रहे हो, ये फुल खोल ही के बच्चे हैं हासिल के। एक सारे बच्चे में रहते भी हैं कि बिल्कुल इधर ही रहते बिल्कुल। IRC के तरफ से जो काम किया गया है ये काफ़ी मुफीद साबित होगा। दूसरा ये कि स्वात का जो इलाका है, स्वात डिस्ट्रिक्ट में जो तबाही हुई है तालिबान के हाथों भी, तालिबान के बाद जो ब्लड ने जितनी भी तबाही मचाई है, तो ऐसी हालात में यहाँ पे इसी किस्म की एक्टिविटीज़ करना मैं समझता हूँ कि ये हमारे समाजी ज़िंदगी के लिए भी, हमारे स्कूल्स के लिए भी और हमारे बच्चों के लिए काफ़ी मुफीद साबित होंगी। मेरी अपने डायरेक्टर साहब से भी एक अपील है और मैं वसीम साहब से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आइंदा के लिए स्वात के ऊपर जो है मुख्तलिफ इलाक़े हैं, स्वात की मुख्तलिफ तहसीलें हैं जहाँ पे तालिबानाइजेशन ने काफ़ी नुकसान पहुँचाया है। वहाँ पे लोगों की ज़िंदगी जो है वो काफ़ी पीछे की तरफ धकेल दी गई है। तो वहाँ पे ज़रूरत है कि वहाँ पे भी इसी किस्म की एक्टिविटी हो। आखिर में मैं वसीम साहब और उसकी टीम के हमारे जो कुलीग्स हैं, मेरे जो साथी हैं, इश्तियाक साहब, एडवन इकबाल और कैमरामैन सग़ीर साहब, अलवीना थी का बहुत ही शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने काम को एक लगन के साथ, एक जज्बे के साथ यहाँ पे किया है, एक दोस्ताना माहौल में किया है, बच्चों के साथ बहुत अच्छे रवाबित रख के बहुत अच्छी तरीके से बच्चों को समझाया। और मैं तो उनका एक तरह का दोस्त बन गया हूँ। मैं तो उनको दावत दूंगा कि वो बार बार स्वात आए और बार बार जो है अपने इधर जितने भी दूर अब्तादा इलाके हैं वहाँ पे ये प्रोग्राम करें। जो बच्चे उसको देख रहे थे तो उन्होंने भी अपने कमेंट्स कुछ यूँ दिए कि इसमें जो सेंट्रल जो आइडिया था, जो थीम, उसमें अमन से मुतालिक बातें थी। तो हम लोग बड़ी दुखी हैं और जो लोग जिन लोगों के दिल दुखे होते हैं तो वो अमन व आशिती, भाईचारे और उनको वो होती है कि भाई अमन हो, खुशी हो। तो मैं बड़े वसूख से कहूँगा कि जिन बच्चों ने ये ड्रामा देखा, जिन टीचर्स ने, मैंने खुद और जिन बच्चियों ने ये खाका देखा है, तो उन तमाम पे इसका एक मस्बत असर ज़रूर पड़ेगा। IRC के जो लोग हैं बहुत ज़्यादा कमिटेड है, बहुत प्रोफेशनल है, बहुत खुश अखलाकी से और बहुत यानी अपने काम के साथ जो लगन है उनकी, उसी वजह से नए बच्चों को जिस तरह उन्होंने ट्रेन किया और जिस तरह उन्होंने एतमाद उसमें पैदा किया, तो मैं तो हैरान रह गया कि ये किस तरह ये कर पा रहे हैं। जब पहली दफ़ा जब मैंने देख लिया
تو میں تو خود حیران ہو گیا. اس میں ایسے بچے بھی انہوں نے سلیکٹ کیے کیونکہ جو ہمارے اسکول کے جو بچے تھے جو پرفارمر تھے پہلے سے مختلف پروگرامات میں, تو انہوں نے اس میں سے کچھ لیے اور زیادہ تر نئے بچوں کو اس نے لیا. ہمیں بالکل یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ان بچوں نے پہلے کسی پروگرام میں حصہ نہیں لیا, تو یہ کس طرح کریں گے. پہلے ہم نے سوات چلڈرن اسکول, خوشحال پبلک اسکول, سروش اکیڈمی اور اقبال کور فاؤنڈیشن, ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ ٹریننگ بچوں کو لیا اور ان کو ٹریننگ دی. اس کے بعد مختلف اسکولوں میں جا کے پرفارم کیا. میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ سب بچوں کے ساتھ سارے یعنی یہاں کے اسپیشلی سوات کے جو اسکول ہے جو بہت متاثر ہو گئے ہیں دہشت گردی سے, بہت سے اسکول اس میں تباہ ہو گئے ہیں, ان کے بچے ابھی تک ٹراما میں شکار ہے, ان کے بڑے ٹراما کا شکار ہے. تو اس حوالے سے اس طرح کے پروگرامات جو ہے جتنی زیادہ ہو تو اس سے ایک تو بچوں میں خود اعتمادی پیدا ہو جاتی ہے, اور اپنے تاریخ کو جو ابھی بھی ان پر جو قیامت گزری ہے اور ابھی تک وہ جو بعض چیزوں کے حوالے سے یہ سفر کر رہے ہیں, تو یہ اپنے منہ سے جب کہیں گے تو ان کے دل کی ایک بڑاس جو ہے وہ نکل جائے گی, اور آگے چل کر اپنے اس ملک کے لیے, اپنے اس مٹی کے لیے, اپنے اس وطن کے لیے میرے خیال میں بہت کچھ کر سکیں گے. میں خاکہ دیکھ رہا تھا اور اپنے ذہن میں سوچ رہا تھا کہ ان دنوں ہمیں بھی یہ دھمکی آمیز خطوط ملتی تھی. جب یہاں ہم آتی تھی صبح سویرے تو ایک خط یہاں پر ضرور پڑا ہوتا تھا, اور جب کھول کے دیکھتے تو اس میں یہ لکھا ہوتا تھا کہ اپنی یونیفارم چینج کر دو, یہ پینٹ شرٹ, یہ انگریزوں کی وردی یہ اتار دو ورنہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. دوسرے دن جب ہم آتے تو خط ملتا کہ لڑکیوں کی تعلیم بند کر دو, لڑکیاں اسکول نہیں آئیں گی. اب ہم بحیثیت ایک قومی کے, قوم کے, فرد کے, ہم کو یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنا کوشش کریں بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم دلانے کے لیے کوشش کریں. یہ وہ بندوق والا دور نہیں ہے, یہ سائنس اور ٹیکنالوجی والا دور ہے, اور جتنا ہم زیادہ پڑھے لکھے ہوں گے, ہماری قوم جتنا پڑھا لکھا قوم ہوگا تو جو ہے نا ہم دوسرے اقوام کا مقابلہ کر سکیں گے. تعلیم کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں, کیونکہ اور یہ اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم بندوق لے کے جو ہے نا دوسرے اقوام کا مقابلہ کر سکتے ہیں تو یہ بالکل غلط ہے. تو سیٹلائٹ دور ہے, سیٹلائٹس میں آپ جو ہے نا بندوق کا وہ رینج سے باہر ہے. سوات جیسے علاقے میں جو کہ پچھلے 2.5-3-4 سالوں میں بدترین دہشت گردی سے گزرا ہے, اور یہاں پر لڑکیوں کے ادارے کو جلایا گیا تھا, لڑکیوں کے اداروں کو, لڑکوں کے اسکولوں کو بموں سے اڑایا گیا تھا, اور ہمارا یہ پوری جو نئی نسل ہے یہ ایک ٹراما کا شکار ہوا ہے. تو تھیٹر کی جو ایک دوسری خوبی میں نے دیکھی وہ یہ دیکھی کہ یہ جو ڈراما سے اس طرح تھیٹر کے پروگرامز میں حصہ لے کر اپنا اظہار کر کے اپنے سماج اور اپنی معاشی اور سماجی زندگی کے بارے میں ان کا ڈراما بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے سے ختم ہو جائے گا. ہم کافی خوش ہیں کہ اس قسم کے اقدامات جو آپ لوگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, بہت زبردست, یعنی مطلب یعنی کہ قابل ستائش ہے جو آپ لوگ اسکولوں میں جا کے بچوں کو اویئر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, بچوں کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کا ایک بہت بڑا پن ہے, ٹھیک ہے, اور امید ہے کہ آپ لوگ جب اس طرح مزید بھی آپ لوگ اسکولوں میں جائیں گے, ٹھیک ہے, اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے نا اس میں آپ لوگ منعقد کرائیں گے تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اویئرنیس پیدا ہوگی, لوگوں میں آگاہی پیدا ہوگی, لوگ سمجھیں گے کہ یار ہمارے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. تو پھر اس قسم کے حالات جو ہے نا یہ جو 2006, 2007, 2008 میں یا 2009 میں جو ہمارے ساتھ پیش آئے, اس قسم کے حالات جو ہے نا پھر دوبارہ نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ. ایک تو ان بچوں نے IRC کی ٹیم نے ان بچوں کو سٹوری خود لکھنے کا طریقہ سکھایا کہ سٹوری کس طرح لکھتی ہے, اور یہ آج کا جو پلے ہے کیونکہ یہ جو آج کا جو پلے ہے ان بچوں کے ساتھ ایکچول ہوا بھی اس طرح ہے کہ یہ بچے یہاں سے کرائسس میں بہت یہ حالت خراب تھی, پھر کرائسس میں یہ بچے پیدل چلے پشاور, وہاں پہ کافی دن گزرے, اس کے بعد یہاں آئے تو بہت اچھی خوشی ہوئی اور بہت اچھا محسوس ہوا کہ بچوں نے خود سٹوری لکھی اور پھر اس سٹوری کے مطابق IRC ٹیم نے ان کو ٹرین کیا
اور آج میں دیکھ رہا تھا کہ وہ بچے جو پہلے بول نہیں سکتے تھے آج بہترین ایکٹنگ کر رہے تھے. تو میں آئی آر سی کا اور اسپیشلی سوات پارٹیسپیٹری کونسل سوات کا مشکور ہوں, اور مجھے امید ہے کہ یہ چند اسکولوں کے علاوہ مزید یہ آگے بھی یہ سرگرمی جائے گی, اور پورے ضلع میں جتنے اسکول ہیں تو اس سے تو یہ ہے کہ یہ ہوگا کہ جو ٹراما میں بچے ہیں وہ ٹراما سے نکل جائیں گے, اور خصوصاً وہ بچے اور بچیاں جو ہے نا وہ تھیٹر کی طرف آئیں گی, کیونکہ تھیٹر بچوں کے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں بچوں سے جو ہے نا وہ جو اس کا ڈر ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, اور پھر اس سرگرمی کی وجہ سے وہ تعلیم میں بھی بچے کافی آگے جا سکتے ہیں. کچھ بچے ایسے تھے جو ہمارے ادارے میں بہت زیادہ وہ خوفزدہ رہتے تھے, اور جب وہاں پہ ٹریننگ ختم ہوئی اور میں وہاں پہ گیا تو آپ یقین کریں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ وہ بچے نہیں ہے. اتنا وہ ان کے اندر جو ہے نا وہ کانفیڈنس جو ان کا بلڈ اپ ہوا تھا, تو میں خود بھی حیران تھا کہ یہ 10 دن میں ہم نے ان پہ 10 سال محنت کی ہے, وہ اتنا وہ ان پہ کانفیڈنس نہیں آیا تھا جو اتنا ان کے درمیان 10 دن میں وہ کانفیڈنس ان کا بلڈ اپ ہوا تھا. رہی ابھی کچھ دن پہلے وہ 2-3 دن پہلے کچھ گرلز یہاں پہ آئی تھی پرفارمنگ کے حوالے سے. یہاں پہ ہمارے ٹیچرز اور بچوں سے میری بات ہوئی تو انہوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا, اور جو بچے وہ پروگرام جن بچیوں نے دیکھا وہ خود بھی چاہتے ہیں کہ وہ اس طرح پرفارم کریں. تو ظاہر ہے مطلب جب ان کی وہ اتنی انٹرسٹ ہیں اور دلچسپی لے رہی ہیں تو اس میں کوئی چیز ان کو نظر آئی ہے, اس وجہ سے وہ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں ان بچوں کے لیے بھی اگر پاسبل ہو تو میں اپنی اسکول کی بات نہیں کر رہا, یہ جہاں پہ بھی پاسبل ہو اور وہاں پہ مطلب آپ کی ایکسیس ہو تو میرے خیال میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے. اور اسپیشلی گرلس کو میں زیادہ وہ فوکس کروں گا کہ وہاں پہ ہونی چاہیے, کیونکہ ایک تو ہمارا یہاں پہ جو سسٹم ہے وہاں پہ ہر صورت میں جو ہمارے گرلز جو ہے نا وہ پیچھے رہ رہی ہے, بچیاں جو ہے نا وہ پیچھے رہ رہی ہیں. تو ان کو آگے لانے کے لیے میرے خیال میں یہ بہترین طریقہ ہے کہ ان سے پرفارم کروایا جائے, ان کو ٹریننگ دی جائے تاکہ ان کے اندر جو ہے نا وہ بولنس پیدا ہو اور اپنی حق کے لیے وہ اپنی بات کر سکے.